الله عليه وسلم بلا خبره ذکر کړی د اخره کې نطف الابط د ترخ ویخته لري کول دام د طهارت لپاره وجدار چې کړی د ترخونو د ویخته غټ شي نو دی کې خوله جمع کیږي او دا کې سره انسان نه بدبوزي منظر پم بد ښکاري او خصوصا چې کله الک او جنۍ واده کړی شوي نو بیا د الک په دې جنۍ حق دی جنۍ پالک حق دی چې دوی به یو بل ته ځان څه کوي ځان به صفا کوي ګوره زموږ ذهن داسې جوړ شوی دی د عوامو چې دا ښځې چې سړي ته ځان څومره سینګارولی شي سینګاروي به او دا د دې سړي څه دی حق دی دا خبره صحیح ده خو لکه ځان ته یې سوچ نشتی دی به په بد حال ګرځي دا بینونه به تیزي او دا هېڅ خبره نه خو ښځه به ځان سینګاروي او عبدالله بن عباس رضی الله عنهما چې کله به درس ختم کو او بیا به جومات ته تو کور ته تو نو د دې کور سره خوا کې به دا ږیره برابر کړه نو لاس به په ویښتو کې وو دا پټکې به برابر کو خوشبو به ولګول نو چا دې ته به اوسې کوې ته خو کور ته ننوځي یعنې د بهر نه کور ته ننوځي خلک بهر ته راوځي دا چل کې نو ته خو کور ته ننوځي او دا کار کې وایي زه دا غواړم چې زه کور ته ننوځم یو سپا سوتره خسته ښځه زما استقبال وکړي دقه شنه ښځه دا غواړي چې د بهر نه زما خاوند راشي او خسته سپا سوتره سړی را ننوځي نو څنګه چې زه غواړم داسې هغه هم غواړي د هغې هم زړه دي یوازې دا نه دی چې نو چې به بد حال ور ننوځي او دې پکې بیا مزه دا کوي چې نسوارو چونډی دې پکې هم لګولی او د خولې نه شخړې روانې او د جیب نه هم روانې او د کپړو نم نو ښځې خو زمونږ پښتنې ښځې خو درنې ښځې دي کله خاوند ته ویلی شي مجالې شتي چې هغه ووایي خو ما و تاله خو سوچ په کار دی که نه لکه اوس یو سړی سې ځان له دې سې ناست دی او داسې محسوس یې کړی چې د ترخ نه یې بینځي په سړي باندې ولګېږي که یار زما یې ترخ نه بینځي ډایرکت ذهن ته دا راشي چې ګوره زه د خلکو سره کینم پاسم زه د دې خپلې ښځې سره کینم پاسم زه دې بچو سره کینم پاسم نو که دا په هغوی ولګي هغوی زما باره کې څه وایي نو دې ډایرکت پاسي هغه چې د څه د لاسې بیني هغه ختم کپړه څښي ویښتو د لاسې یا د خولې د لاسې نو دې ته سوچ په کار دی او لازم نه ده لازم نه ده چې ته د طهارت دې دپاره حاصله چې دا به یو ښځه یو پلانې او الانې وي که څوک درسره خوا کې یي او که نه یي خو مسلمان به صفا سوتره یي مسلمان به څه یي صفا سوتره به یي نو کوشش د طهارت کوئ کپړې صفا ساتئ ځای د اوسېدو کم مزیکی چې ته ژوند تیری په څه کې چې ژوند تیری هر څه صفا ساتئ او په طهارت سړی سړی ښایسته ښکاري